سلامونه خو دوستانو په دې لږ روغ جوړ او خوشاله بوې ګران دوستانو په نړۍ کې تاسو درخایم چې موږ څنګه کو نشي د فیسبوک آی ډی صرف یو نوم یا یو تخلص جوړ کو لري دوستانو دا غوښتنه کوله چې موږ تاسو تر کې راوخه چې خپل د فیسبوک آی ډی ته صرف یو نوم ورکو یا موږ غوړ خپل نوم ورکو یا هم تخلص غوړ خو یو نوم باید وي سنگل نوم آی ډی څنګه جوړول شو دوستانو په نړۍ کې هم دا طریقه تاسو درخایم نو رزم په ویډیو پیل کوم مخکې له دې چې ویډیو شروع کوم په خورا د نه هله کوم چې تاسو موږ سره په چینل کې نوی یاست نو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ همدارنګه که زموږ ویډیو تاسو په پیج باندې ګورئ نو هله زموږ پیج هم در سره لایک او فالو کړئ دوستانو لپاره تاسو ته ضرور رسته تاسو خپل موبایل کې لایټ فیسبوک رخلاصوي نو تاسو په خپل فیسبوک آی ډی په لایټ فیسبوک کې رخلاص کړئ کلم دوستانو خپل فیسبوک آی ډی په لایټ فیسبوک رخلاص کړئ زر اعظم دوستانو دغه آی ډی د غواړم چې دغه آی ډی ته اوس سنگل نوم ورکړم دغه آی ډی نوم چې د تاسو ښکاری هارون افغان په نوم دی زه غواړم دې ته صرف یو نوم ورکړم یعنی یو توری سنگل نوم ته واړم د لبر دوستان تاسو ته اړتیا ده چې یو وی پی این په خپل موبایل کې انسټال کړئ دغه وی پی این لینک متاسو دی ویډیو د ډیسکریپشن کې اچولې ده د انډونیزیا په نوم وی پی این دی دوستانو دغه تاسو خپل موبایل کې انسټالوي نو د انډونیزیا په نوم وی پی این چې دی په پلی سٹور کې به خورا زیاتې متاسو لینک په ډیسکریپشن کې اچولې ده او هغه دوستان چې ډیسکریپشن نه پیژنې دی ویډیو لاندې په دغه ټایټل کلیک وکړئ لاندې تاسو ته داسې یو لینک په دغه لینک کلیک وکړئ تاسو به یو سایت اخلاصي سایت کې دوستان دغه یو صفحه رخلاص وګورئ دلته به ډاونلوډ لیکئ به ډاونلوډ باندې ورته کلیک وکړئ او دغه وی پی این تاسو خپل موبایل کې انسټال کړئ کلم دوستان دغه وی پی این انسټال کړ نو تاسو په سیمپل سوو کې د وی پی این بره خلاص کړئ او هغه دوستان چې موږ دا ویډیو په فیسبوک پیج باندې ګورئ نو پیج کې پورته لینک یا په لومړي کمنټ کې تاسو لینک لیدلی شئ نو دوستان زه غواړم د وی پی این اوس سره خلاص شم کلم دوستان دغه وی پی این په واسطه خلاص کړئ تاسو داسې یو انټرفیس راځي په دې کې دوستان د ټول نور به تاسو راشي دغه پورته کوم اپشن چې ښکاري په دغه لوکیشن چینج باندې پورته کلیک کړئ په دې کې دوستان تاسو سوو کې یو د انډونیزیا سرور چې کوم دی ډیر سرور دی تاسو بدای انتخاب کړئ په دې کې د دوهم سرور چې کوم راځي دوستانو په دغه سرور به تاسو ورته کلیک کړئ او په دې کې به د انډونیزیا جاکارتا انتخاب کړئ ګورئ انډونیزیا جاکارتا په دې کې چې هر یو تاسو انتخابوي نو انډونیزیا جاکارتا مثال زه په دغه لومړی سرور باندې ورته کلیک کوم که یو لومړی کار وایي نو دغه ایډز به تاسو دوستانو کټ کړئ که یو سرور کار ورکړ په بل سرور به تاسو انتخابوي خو چې هر یو سرور تاسو لپاره کار وکړم هغه به استعمال کړئ کله چې دغه سرور انتخاب کړ په کنیکټ باندې به تاسو نو ایډز کټ کړئ دوستانو دا د ایم پی این چې دغه کنیکټ شو اوس به تاسو ته وکړئ دوستانو را به شئ بیک بیرته همدغه فیسبوک ته کله چې تاسو لایټ فیسبوک خلاص کړئ لومړی به دغه ریفرش کړئ کله چې ریفرش کړ په دې درې خطونو به ورته کلیک وکړئ دوستانو او لاندې لاندې به تاسو راشئ دلته تاسو ته راځي دوستانو سیټینګ په سیټینګ باندې به تاسو ورته کلیک وکړئ کله چې دوستانو په سیټینګ باندې کلیک وکړ لومړی اپشن تاسو ته راځي پرسنل اینڈ اکاؤنٹ اینڈ پرمیشن په دغه اپشن به تاسو ورته کلیک وکړئ نو د سن لپ تاسو راشي په ایډیټ باندې په کلیک وکړئ دغه نوم چې راځي نوم ایډیټ باندې او دلته دوستانو تاسو ته وکړئ تاسو به دغه نوم ختم کړئ یعنی یو نوم ته به واړوي لکه دغه نوم زه ختموم د لاندې هم ختموم تاسو چې هر یو نوم کلومړی تاسو تخلص پرېږدئ تخلص پرېږدئ وکه غواړی یو نوم ولیکئ نوم هم تاسو په کلیکلی شئ کله مو چې نوم دوستانو ولیکئ اوس به تاسو راوشئ په ریویو چینج اپشن باندې به تاسو کلیک وکړئ او دلته به تاسو خپل پاسورډ ورته ورکړئ زه د پاسورډ ورکوم کلم دوستانو پاسورډ ورکړئ اوس به تاسو په سیو چینج اپشن باندې ورته کلیک وکړئ دا دوستانو آی ډی یو نوم ته واوښته نو په دغه طریقه دوستانو تاسو کولی شئ چې فیسبوک آی ډی سنگل نوم ته واړوئ اوس د پروفایل ریفرش کوم دوستانو تاسو تخیر چې دغه آی ډی سنگل نوم شو یا یو نوم ته واوښته نو په دغه طریقه تاسو کولی شئ دوستانو خپل فیسبوک آی ډی ته یو نوم ورکړئ سنگل نوم ته واړوئ نو دا به زموږ ویډیو په دې لسی ویډیو مو خوښ شوي که چېرې تاسو دغه ویډیو خوښ شوي ویډیو لایک او د نورو دوستانو سره هم شریک کړئ مننه که وختونه ښه شپې ولرئ